صیب راغلی دی زمونږ په خاوره قات د مینې صیب راغلی دی زمونږ په خاوره قات د مینې او داسې څوک نشته دی چې وباسي زکات د مینې صیب راغلی دی زمونږ په خاوره قات د مینې او داسې څوک نشته دی چې وباسي زکات د مینې په کم وطن کې چې په برید باندې قتلونه کیږي هلته ژوندي ساتم سړي روایات د مینې په کم وطن کې چې په برید باندې قتلونه کیږي هلته ژوندي ساتم سړي روایات د مینې مونږه حساس مونږه په مینه باندې مست پښتانه مونږه په هر حال کې ژوندي ساتو اوقات د مینې حالات بدل شو ښکلي هغسې ستم کوي جو د مینانو زړونه هغسې دي مات د مینې عبید ملنګه که په ژوند کې ازادي ښه نه وې زهر به نسکه په زندان باندې سقراط د مینې باندې بچړي و د علم بله ساته ته د نسلونو د بدلون په خاطر د خپل روښانه سباون په خاطر د وخت راتلونکي جنګ ته ملا وتړه مخه د جنګ د دې بلا وتړه ولس د امن په امکان پوهه کړه او د وخت په قدر باندې ځان پوهه کړه ولس د امن په امکان پوهه کړه د وخت په قدر باندې ځان پوهه کړه چاته د من کوي وار نه کوي دا دنیا چاته انتظار نه کوي هم ته د دې خاورې اصلي بچی ته د دې خاورې حلالي بچی ته به د پرې جبو اظهار جوړېږي ته به د مینې پیروکار جوړېږي ته به د خوار ولس غمخوار جوړېږي ته به د دې وطن سینګار جوړېږي اوده قامونه په قلم ویښېږي او د قلم په زور علم ویښېږي اوده قامونه په قلم ویښېږي او د قلم په زور علم ویښېږي د خپل قلم په زور خپل قام ویښ کړه د خپل قلم په زور خپل قام ویښ کړه ولس د امن په پیغام ویښ کړه که په کردار کې میړنې نه شوي په تاریخونو کې ژوندی نه شوي دا یو سپېڅلی حقیقت ومنه دا بېجان دا نصیحت ومنه حوصله لوړه تر منزله ساته او بچېړې و د علم بله ساته په علم او هنر کې چې ناکام پاتې کیږي په دې سیاله نړۍ کې هغه قام پاتې کیږي دا دور د پیسې دی په مطلب باندې نظر وي نو ځکه محبت له خپل مرام پاتې کیږي زما د غریبۍ نه چې خبر شي نو بدل شي بلا یاران زمانه ګام په ګام پاتې کیږي زما د غریبۍ نه چې خبر شي نو بدل شي بلا یاران زمانه ګام په ګام پاتې کیږي نو اوس هم چې د ښکلو په محفل باندې ورځمه زړګی پکې زمانه سریام پاتې کیږي نو اوس هم چې د ښکلو په محفل باندې ورځمه زړګی پکې زمانه سریام پاتې کیږي چې چاله یې د سر په تاوان غږ راپورته کړی عبید په هغه خلکو کې ګمنام پاتې کیږي او شعرونه دي چې دنیا که وخوړه نو هر یو پریزاد وخوړه او مونږ زړه خورو حوصله رانه پر یاد وخوړه چا مې په نوم د سیاست چا په جهاد وخوړه پښتنه خاوره مې جنګونه او فساد وخوړه ما اوس هم خپلو وسایلو کې محتاجه ساتي جنتي خاوره مې آباد اسلام آباد وخوړه ما اوس هم خپلو وسایلو کې محتاجه ساتي جنتي خاوره مې آباد اسلام آباد وخوړه په خوار ولس باندې مې رنګ رنګ تجربې وشوې ګټه یې ټوله د وختونو هر جلاد وخوړه او دغه ځواني و صدقه هم د غم وینو وخوړه وبې د څه د واده شوي جینۍ یاد وخوړه هر یو ښکلی لکه بت ته سومنات شي هر یو ښکلی لکه بت ته سومنات شي چې جانان یې کړمه مینه پکې قات شي د حساس ضمیر خاوند یم صاحبه په وړه وړه خبره مې زړه مات شي د دنیا د چارو لاس کله وکاږي چې د ښې بدې نه وځي د جومات شي د دنیا د چارو لاس کله وکاږي چې د ښې بدې نه وځي د جومات شي مونږ بې وسه یو د مینې کمی نشته دا زمونږ قسمتونه دې میراث شي چې مین شي مننه مونږ بې وسه یو د مینې کمی نشته دا زمونږ قسمتونه دې میراث شي چې مین شي نو د لا د باده وځي د چینار په شان سړی وي خرامات شي ستا د حسن په موضوع چې لیکل کیږي کنایې شي توضیحات شي تشبیهات شي حبیب جانه چې د قام د غم اخلاص شي او بیا ژوند ته راجوړېږي نو وفات شي چې دا اوس وسې مې مدام زړه راتلې چې ته زما په ژوند کې څه راتلې چې به په تا څه تبصره کېدله یو دم به اوښکې مې بانه راتلې چې دوه میندې او کولی نه شو نو محبته بېلتانه راتلې مرګه نو چې دوه میندې او کولی نه شو نو محبته بېلتانه راتلې مرګه نو زه خو ژوند وجلی یم مرګه نو ولې ما سپېره راتلې ملنګه زه یوازې ګرمه نه یم ملنګه ته چې زموږ وره راتلې چې څه د خوب او څه د خپلې بیمارۍ وي زما څه ژوند دی خو زه یم وګولی وي څه د خوب او څه د خپلې بیمارۍ وي زما څه ژوند دی خو زه یم وګولی وي خدای شته که دې وطن کې ساه هم واخلي چې په ذهن کې د خیال د ازادۍ وي یو غم نه وي چې سړی ترېنه اوزګار شي څه د رزق اندېښنې څه د یارۍ وي ستا د تلو نه پس زما څه داسې حال دی لکه شوي په ګلونو چې ګلی وي بعضو سره خوله وهله بس وي بعضو کې کمې بس د لکۍ وي او څه د کاره په ماښام راځم عبده
او سرنګ راله تور کړی مزدورۍ وي او سړي دوی به کله ډډه وکړي د پردو له جنګه چې اخر کمه ګټه راوړه پښتنو له جنګه د قسمت سره له جنګه ستړی شوی سړی له هره جنګه مې توبه پې د بڼو له جنګه خلک لګیا دي په مریخ کې ماڼۍ جوړې کړي تو اوزګار نه شوي د چرګانو او د سپو له جنګه بعضې خبرو کې غیرت کول د مرګ سبب شي لاس مو راغونډ کړئ د بریدونو د لانجو له جنګه او که د وخت لاس به یې ګریوان ته رسېده خو بیا هم عبید ملنګو چې په شا باندې بتلو له جنګه مونږ ته پام کوه خراب یو مونږ ته پام کوه خراب یو تش سلام کوه خراب یو ښکلې دومره تاوده مه خوره لږ ناکام کوه خراب یو یا باداره لږ څه فکر یا باداره لږ څه فکر د خپل قام کوه خراب یو نصیحت راته ناصحه ګام په ګام کوه خراب یو د عبید ملنګ د مینې احترام کوه خراب یو سرجي بلا مو دو شو بیکاره یمه مطلب مې دا دی چې بېیاره یمه وخته زما سره حساب مه کوه وخته پښتون یم خو د ازاره یمه ژوند رانه یو دو خطا کړي صیبه ځین کړی اس یم بې مهاره یمه رښتیا وینا مې دښمنان زیات کړي چېرته به مړ په لویه لاره یمه له لوږې مرم خو چاته سوال نه کوم غریب به یمه خو خودداره یمه عبید ملنګه څه بې وخته توی شوم د چا د تړمو ښکوداره یم